مخ کې ورځي چې دا وکیا وشوا نو ارشاد په اول ځل په صوبایي اسمبلی کې ما په داسې الفاظو هلته د خاطر شنواري خبره کړې ده چې په داسې الفاظو به بل ته پوستېږم زه هغه خبره نه وکړم او ډېرو ملګرو به اورېدلی وي او ډېرو ملګرو به هغه شی کتلی وي. نو ملګرو زما د تاسو سره وعده ده، زما د خپل قوم سره وعده ده، زما د خپل پښتون ولس سره وعده ده چې مونږ صرف د خپلې الګې الګې یا مونږ د وزیرستان نه، مونږ د پښتونخوا وطن په هر ګوټ کې چې چېرته هم ظلم کېږي، چېرته هم جبر کېږي، چېرته هم زیاتوب کېږي، مونږ به یې ډېر ته نه راوایو او مونږ به یې په هغه الفاظو مزاحمت کوو چې په کومو کې د پېښور نه واخله تر جنوبي وزیرستانه پورې د قبایلي علاقه خو بیا زه بالکل تاسو ته ډاډ درکوم، تاسو ته دا زه ډېر په ویاړ یم چې کومه همداسې خبره راځي زما نه به نه په دې خفه کېږي چې مونږ به وخته تیلیفون ورته وکړو یا مو دوی د خوب نه پاسول یا مو دوی په عذاب کړل، زه به خپل نمبر د ټولو ملګرو سره شریکوم چې چېرته هم چاته مسله وي په کوم رنګ یې مسله وي په میډیا راوستل او په صوبایي اسمبلی کې کول دا زما فرض دي، زه به یې خامخا کوم. ځینې خلک په دې خبرو کولو باندې خفه کېږي په اسمبلی کې، ځینې خلک دلته زما په راتګ خفه کېږي، خفه دي شي ځینې خلک، غصه دي شي ځینې خلک، خو مونږ به خپله ورورولي جوړوو. مونږ په دې وطن کې دا ملک چا جوړ کړی دی؟ دا ملک چا آزاد کړی دی؟ دا ملک زمونږ د پلارونو د نیکونو د سر په قربانو آزاد کړی دی. دلته په دې خیبر کې، په دې وزیرستان کې، په دې سوات کې، په دې ژوب کې، په دې کوټه کې، په دې باجوړ کې، په دې نوخار کې، په دې پېښور کې، دلته مونږ په زرګونو د انګرېزانو ککرې په خاورو کې خاورې کړې دي او تا هلته الوې پخور کولې. دلته ملګرو که زمونږ څه مشهور دي، زمونږ د سر شیندل مشهور دي او د تا د ګوجراوالي الواګانې مشهورې دي د خلکو سره. نن ته دلته راغلی زما په خاوره کې د بلې ژبې ویونکی سړی، د سیالکوټ نه راغلی سړی، د ګوجراوالي نه راغلی سړی، دلته بېرته یو ډېر قدرمن شینواری یا افریدي ته وایي چې ته څوک یې او د کومه نه راغلی، څه کوې دلته؟ په کار خو دا ده چې زه تپوس وکړم درنه چې ته څوک یې چې دلته راغلی. یو شعر دی د زمونږ د کلي لاره کې یو تور سړی ولاړ دی او زما نه دا تپوس کوي چې څوک یې دلته څه کوي. نو مونږ دا وایو چې په دغه وطن کې، په دې خاوره کې، زمونږ مخ کې مخکې هم زمونږ د پلانونو د نیکونو په قربانو باندې دا وطن آزاد شوی دی. دا وطن به مونږ به اوس ډېر یو سیال وطن جوړ کړی وای، اوس به دا وطن مونږ یو ډېر ښایسته وطن جوړ کړی وای. دا خاطر په شانتې واقعات به دلته نه کېدلی، دا د خاطر شهید اولانې او اخرانې واقعه نه ده په دې وطن کې. دلته په زرګونو پښتانه وژل شوي دي، دلته روزانه په وزیرستان کې د دوی سره په وهلو په ټکولو خلک مرکول کېږي، دلته په خیبر کې دا حال دی، په جنوبي پښتونخوا کې دا حال دی، په سوات کې دا حال دی. ملګرو په منحسالکوم په پښتون کام باندې یو کرښه راښکلې شوې ده او دلته دا هر څه راغلي دي. دا د یو سوچ اسمبلی منصوبې لاندې راغلي دي، دا د یو ډېر لوی غټ پلان لاندې دا خبرې راغلي دي. خو ملګرو که په هغې وخت کې مونږ یو منظم تنظیم لرلی وای، مونږ د یو بل سره په غم کې شریک شوي وای، په هغې وخت کې چې د انګرېزانو په خلاف په وزیرستان کې به په تیریفي جګړه کوله، د خیبر خلک به د هغې نه نه خبرېدل.
په خیبر کې به د انګریزانو په خلاف سخته جګړه وشوه خو د سوات خلک به د هغې نه نه خبرېدل په ملاکنډ کې به د انګریزانو په خلاف سخته جګړه وشوه خو د جنوبي پښتونخوا خلک به د هغې نه نه خبرېدل نو زمونږ یو تنظیم نه و زمونږ یو رابطه نه وه ملګرو نن شکر دی د پښتون ژغورنې غورځنګ په نوم باندې په دې وطن کې د ځوانانو داسې سازمان راغلی دی چې که په پښتونخوا وطن کې په کوم کوټ کې مسله وي چېرته مسله وي چاته مسله وي مونږ به خامخا ځان ورسوو مونږ به خامخا په میدان وو د مخکې ورځې زمونږ ډېر قدرمن مشر منظور پشتین هغه صرف د فاتحې دپاره راتللو آیا مونږ دا حق نه لرو چې د جنوبي وزیرستان سړی په خیبر کې دلته راشي او په شینوارو کې فاتحه وکړي او مونږ یې د دې ځای نه واپس کړو دا په کوم قانون کې دوی ته اجازه ده دا کوم قانون ده ته اجازت ورکړی دی هو ډېر په بدقسمتۍ سره زه دا وایم چې دلته هم ځینې خلک په دې خوشحاله وي چې دا خلک تا نه راځي که څوک که د چا زړه چوي هم موږ به دلته خامخا راځو دا خیبر دا د پښتنو وطن دی د خیبر دره خو لار د تلو راتلو ده په کابل او پېښور کې افغان یو دی ډېر ښه د قانون خبره کوو مونږ د آئین خبره کوو مونږ نه غواړو چې مونږ داسې خبرې وکړو یا داسې کیسې جوړې شي که نه وي په کار دا وه چې مونږ په زور راغلي وای چې زه به خیبر ته ولې نه ځم ته څوک یې د کوم ځای نه راغلی چې ما خیبر ته نه پرېږدې خو ملګرو دا واقعات د خاطر شهید اولنۍ او اخرنۍ واقعه نه ده دا په پښتونخوا وطن کې په زرګونه باندې په خپلو نازولو بچیانو باندې داسې پور نه دی پاتې چې دوی په خپلو نازولو بچیانو باندې ژړلي نه دي داسې کور نه دی پاتې چې په هغې کې خپلو خوندو په خپلو نازولو ورونو نه دي ژړلي داسې کور نه دی پاتې چې په هغې کې زمونږ پښتنې خوندې په خپل نازولي خوند نه دي ژړلي یا په خپل قدرمن پلار یې نه دي ژړلي دلته په دې وطن کې یو معلوم جنگ دی چې څوک د وطن خبره کوي څوک د دې خاورې د ننګ خبره کوي څوک د دې وطن د بچیانو د مستقبل خبره کوي څوک د دې وطن د سپینګیریو د عزت خبره کوي څوک د دې وطن د تورسریو د عزت خبره کوي هغه خلک به یا په جنونو کې وي یا به په ګولو ویشتل شي خو ملګرو مونږ یې په جار کوو مونږ یې په ویار کوو مونږ نه په جیلونو یارولی شي مونږ نه په ګولې یارولی شي مونږ نه د جیلونو په سختۍ یارولی شي یو طرف ته په کارتارپور باندې دوی خرڅګاري کوي د هغوی سره او دلته په تورخم زمونږ د مزدورانو سره څه کوي هلته ته خرڅګاري کوې او دلته زما سره څه کوې ملاتایې زمونږ ملګری دی مفتي دی د کراچۍ په جیل کې اته میاشتې تېرې کړې د تلاوت دپاره یې په اسلامي جمهوریه پاکستان کې د تلاوت دپاره یې قرآن مجید نه ورکولو په دې حالاتو کې نن بیا مونږ په کور کې ناست یو او مونږ نه راووځو دلته دا ماشوم تاسو وکتلو چې د یوویشت ورځې وه او د ده پلار ورک دی نن دی د اووه کالو دی آیا دا دې ماشوم د ده په مور د ده په خور د ده په نیکه د ده په وروڼه د ده په قبیله به څه نه تېرېږي ملګرو دا دوی احساسولی شي او مونږ د داسې ورکو کسانو په زرګونو لیستونه جوړ کړي دي مونږ د خاطر په شان د شهیدانو په خلاف د دې ماشوم په شان چې د چا پلارونه ورک دي مونږ چې د کومه واقعه شوې ده د لینډ مین د واجې د هغې په خلاف باندې او په دې وطن کې چې د څومره ناروا سلوک روان دی د راروانې میاشتې په دولسم تاریخ
په بنو کې د پښتون ژغورنې غورځنګ دا چې د تاسو کومې مطالبې دي چې د تاسو کومې غوښتنې دي د هغې په بابله زموږ یوه لویه جلسه کېدونکې ده د ټولو پښتنو نه زموږ خواست دی اوس پشل د خیبر تاریخي خاورې نه زموږ به دا خواست وي زموږ به تاسو ته ډېر په عاجزي دا بلنه وي چې کاریاست څومره هم تاسو ته مسالې جوړوي څومره هم زور کوي خو ملګرو تاسو به دا ثابتوئ چې د خیبر د دې تاریخي خاورې نه د خیبر د دې تاریخي دارې نه شینواري او افریدي به خامخا خامخا په یو داسې ګان شمېر سره شرکت کوئ په دولسم تاریخ په بڼو د پښتو ژغورنې په جلسه کې چې دې ریاست ته مونږ دا پیغام ورکو چې که ته په لنډي کوتل کې زیاتوب کوې د وزیرستان خلک به خامخا راوچتېږي که ته په سوات کې زیاتوب کوې دا باجوړ خلک به خامخا راوچتېږي مسج ورکولو دپاره د دې پیغام ورکولو دپاره به تاسو خامخا راځئ ملګرو ټول لاسونه اوچت کې چې ټول به راځئ هلته اوس یې داسې وپړکوئ چې دوی ته اندازه ولګي نو ملګرو بله ورځ مو ملګري اول په شروع کې خبره وکړه چې په اسمبلی کې هم چې زما وار راغی دا سپیکر وی چې د لمانځه وخت دی نو دلته هم زما په خیال چې د لمانځه وخت هم رانږدې دی خو ملګرو خبره دا ده چې هلته هم مونږ په اسمبلی کې هم خبره پکړې ده او دا مونږ نه په تاسو احسان اړوو دا زمونږ ډیوټي ده دا زمونږ ذمهواري ده دا زمونږ د دې خاورې په مونږ باندې حق دی مونږ په دې خاوره کې خبرې کړې دي مونږ په دې پښتونخوا وطن کې رالوی شوي یو نو چې د پښتونخوا وطن چېرته هم څرنګه مسله وي مونږ به خامخا په هر صورت ځان رسوو زه په اخره کې ملګرو د تاسو د ټولو سیاسي ګوندونو او دلته چې راغلي څومره د میډیا ملګري دي یا دلته چې تاسو څومره ملګرو په دې پروګرام کې ګډون کړی دی زه به په اخره کې د تاسو د ټولو نه که زما نه داسې څه خبره شوې وي بخښنه هم وغواړمه زموږ نور هم ملګري راتلل خو زموږ دلته د جلسې په حواله یو میټینګ وه نو د تاسو